یو ځای کې دوه خوشاله شو، نو ما ورته ویل داسې کار مه کوه، غلطه خبره ده. ډېر دې ښه وکړه. یا ته یا فوزیا بوائے فرینډ دې څنګه دی؟ ژوند دې څنګه دی؟ داسې ښایسته غټ غینې ده، شکر الحمدلله. پر مې یو سیکنډ مې مهک نه دیږي، دا مهک چې پاسې ګم مهک مې په زړه کې چې کته کې ګم دعا ورته کوم خدای پاک دې وبخي. او ډیره پسې خپه یم چې دا جیسن ته ګورم او دا پرس کال ته ګورم، بیخي یقین نه راځي چې مهک ممکن نشته. هغه تاله پته وا تاله خو پته هغه سم شو کو کنه چې بار راشي، هغه ویزا پم شوی ولا ها د یورا هغه راتلو، او هغه نه په بل ورس کې پسو بیا وفات شول. خدای دې وبخي. او ډیر خسته لیکل، ډیر خسته ما خو به نه والو چې لکه دا بهر راتللو مړی نه پوهېږم فوزیا. بس دا خلک آی تھنک حسینه ولو هغه جرمني ته راغلو نن کاکا، بٹ خلک چې دی نو مړې په نمبر ټول مړه کول ول بس مړې پکې مړ شو. او خدای دې وبخي. حسینه خو په استنبول کې راغلې و راوتې و کنه، مړې دې کچرې ته به ما وی چې راوزه کچرې راوزه راوزه مګ بس خدای پاک دې وبخي. دا چې په هلته دغه خاوره چې دوی تاسو دومره په تنګولې کنه غولو کولو تم بیا پسې ما ورځي. زه خو وایم چې تاسو خپل یو ښایسته یونین جوړ کړئ په بهر کې، اروپا امریکا کاناډا والا، لکه چې نور هم خپل کسان راو باسي. ښه ده اوس خو هغه کونی هغه هم لاړه هلته، یو بل هغه ذاکر نه کونی چرته ذاکر نه کونی پاکستان ته راړ د تبلیغ د سپی بچه نه پاپرن. ته خو بیخي داسې وی لکه د انګلینډ تاسو رغو بس صرف د کینګ چارلز خبرې کوم، د کینګ چارلز اولا زه بالکل انټرست نه لرم نه دا ګورم لکه دا هغه دې. دټس سو ټرو بالکل. نو خو بیا یو ملا ورسی کنه د دوی کونه ته ګوته وروړي بس بیا ټول په دغه شی په ترپاقو سی کنه. گائز ڈبل ٹیپ کوي چې مونږ نن جیا ډانس کوو په جیا باندې خیسته داسې لوبي کوو بازنګړې کوي. مله مزه نوروي کې ورم زه نن راغلم سحر وختي. او نو وې یو ار ان نوروي؟ ویری بیډ کنټری. نو وې وای سټرس فور امرال ته دز ډیپریشن والا ماحول. خلک وایي چې نوروي د دنیا ټولو نه خوشحال مملکت ته دا پته نه تلار شي پټو ور باندې په درته لګي دمه هغه چې کم خلک پاري کېدل مطلب یې زموږ دوستان ما دا غوینې مورې دل تاسو سټرس ډبل ټاپ کوي خا د نوروي کې خو هغه یو کونی وکیل موسیږي دوستانو. دا سدي ډبل ټاپ مخ ون نشته درې سو کسانې کمان کم یو وکیل یادې ته اكوني وکیل چې دلته په لایف کوي هغه مړی هغه ناروی کې نه دا بلجیم کې دی فار کا بلجیم کې دا وکه قدیمه مننه رئیس سره دوستانو ډبل ټاپ کوي زونه نه واچوي دا خولې پورا کوي. زما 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 استاد کپلو پیټرن یو ده فال استاد دا زونه لیک زمانه ډیر غټ چې ډیر وچه یم دماغ کوسم د سه پړه پرسه دا لایغونته ده څه کیا فوزیا شکلونه مې ډیر باندې ښه لګیږي. خو دغه څو کسان چې گفتنګ کوي دی دوی دپاره مونږ راځو ولی خان ته مړې ما پسې چې تا دا څوارلس دیوال دی په ما غټ کړی دی چوک چا پس مړ وی هغه ته گفتنګ کوي دا غوی اټنشن علی تا د ما چی شي اټنشن اخیستای دا دا خبره ده تا د ما چی شي اټنشن کنه ځان دی پیو غیا غلانه ټول مر خوم ځان په دې ملایانو غواتی بس د کونم داسې تا په کونه ورکولې مختکړی چې وس چوک دی کونه خبره ونه کی چوک چې درناغه سورس کنه چوک چې چا چې په کونه ورکولو مختای کنه دا